زه تاسو ته په کمپیوټر کې ډیر یو خصص شیخېمه، نو زه چې زو د سکرین په طرف باندې څنګه خپل خوبونه په حقیقت بدل کړو. دا یو ډیره بهترینه لیکنه ده چې صفی الله سلطانی صاحب کړې ده، او زه تاسو ته لنډیز په دې ویډیو کې وایم. دا لیکنه په څو مرحلو باندې ویشلې ده. لومړۍ مرحله کې دی وایي ځان ته خوب وټاکئ. هر څه لومړی په زړه او ذهن کې جوړیږي. هره لویه لاسته راوړنه اول د یو شخص په ذهن کې جوړه شوې ده. هغه د دې جرأت کړی چې په خوب یې بدله کړي، او په دې یې باور کړی چې ترلاسه کول یې هم ورته ممکن دي. ځان ته د دې وخت ورکړئ چې د لویو شیانو په اړه فکر وکړئ. هغه منفي فکرونه چې ستاسو د مایوسي سبب کیږي هغه بند کړئ. که تاسو غواړئ چې خوب لیدونکي شئ، نو د خپل ځان، کورنۍ او نورو لپاره داسې خوبونه ووینئ چې امکان ولري. که تاسو داسې خوبونه ټاکلي وي چې هغه ستاسې زړه توری کوي، نو بدل یې کړئ، ځکه ژوند ډیر لنډ ده. د هغو شیانو په اړه د هغو شیانو په فکر یې مه تېروئ چې لاسته راوړل درته ناممکن وي. صحیح شوه. نو په لومړۍ مرحله کې ده دا خبره وکړه چې ځان ته باید هر یو نفر یو خوب وټاکي، او دی باید په ذهن کې دا خوب خپل جوړ کړي. صحیح شوه. کله چې ستاسو په ذهن کې یو خوب، یو فکر، یو آیډیا راغله، نو دې باندې بیا تاسو مخکې تللی شئ. یعنی کوشش وکړئ چې مثبت او ښه فکرونه، د لویو شیانو په اړه فکرونه په خپل ذهن کې راولئ، او منفي فکرونه، د مایوسۍ فکرونه دا له ذهن څخه وباسئ. دویمه مرحله کې دی وایي باور پرې وکړئ. اولم چې یو خوب، یو فکر جوړ کړه کنه، نو تاسو په دې باندې بیا باور هم باید وکړئ. هو، ستاسو خوب به غټ وي، هغه به په ظاهره ستاسو تر وړتیاو ډیر غټ ښکاري، مګر دا باید داسې وي چې ستاسو په لاسته راوړلو یې باور ولرئ. صحیح شوه. یعنی دا خوب باید په دومره اندازه یې چې تاسو یې په لاسته راوړلو باندې باور ولرئ. تاسو باید په دې قادر وئ چې که یو څه کارونه ترسره شي یا نور خلک یو څه کومک وکړي، که تاسو سخت او کافي کار وکړئ، نو ترلاسه کولی شئ. ښه مثال یو سړی، یو مثال هم دی ورکی، یو سړی چې هیڅ پوهنتون یې نه دی ویلی، کولی شي د یوې داسې کمپنۍ خوب ځان ته وټاکي چې د کال 10 میلیونه افغانۍ ځینې ترلاسه کولی شي. که څه هم دا غټ کار ده، خو د باور کولو وړ ده. بد مثال دا ده، یوه د نوي کالو ښځه وایي چې زه به په 3 ساعتونو کې جیګ غره ته یو بل سره منډه ووهم. که څه هم دا یو غټ خوب ده، خو په حقیقت کې دا ناممکن ده. یعنی دا یو ډیر ښه مثال ورکوي که نه، چې کله تاسو ځان لپاره یو فکر، یو خوب وټاکه، نو په هغه باندې باید تاسو باور وکړئ چې دا امکان لري. که چیرته تاسو داسې یو فکر یا یو خوب وټاکه چې هغه ناممکن وي، لکه یوه نوي کلنه ښځه کله منډه وهلی شي که نه، نو بیا په تاسو په دې باندې باور هم نشئ کولی. یعنی داسې یو باور او یو خوب وټاکئ چې هغه قابل د لاسته راوړنې وي. صحیح شوه. دریمه مرحله کې دی وایي لویې لاسته راوړونکي یو ډول عادت لري. هغه څوک چې لویې لویې لاسته راوړنې لري، هغه یو عجیبه غوندې عادت لري. هغه څه شی ده؟ دوی هر څه ویني، ځان داسې احساسوي چې خپل د میلیونونو کاروبار ته روان دي. که څه هم دوی په یوه زړه اوسپنیزه چوکۍ په خپل ګراج کې ناست وي، یا یو څوک ځان داسې احساسوي چې یوې لویې غونډې ته په ډیرو ښو احساساتو ښې خبرې کوي، یا څوک داسې احساسوي چې د یوې سترې سیالۍ ګټونکی دی. دا ډول احساسات ذهنن سړی دې ته اماده کوي چې د خپل خوب د حقیقت لپاره کار وکړي. یعنی سبحان الله، څومره ښې خبرې کړي که نه، چې هغه څوک چې لویې لاسته راوړنې لري په ژوند کې، هغه ته یو ډیر ښه عادت لري چې دوی خپل احساسات ژوندي ساتي، یعنی ښه فکر کوي. یعنی که ته هم اوس په ډیر کمه اندازه باندې پیل اخلي که نه، او تا سره امکانات نه وي، خو ته دا خپل احساسات ممړه کوه، خپل ښه احساسات ژوندي ساته، ځکه تا سره دا مرسته کوي چې تر څو خپل هدف ته انشاءالله په ښه طریقه باندې ورسیږي. څلورمه مرحله، پلان یې کړئ. دا کوم خوب چې تا ولید، کوم خوب چې تا برابر کړ، په دې اړه د ښه احساسات هم ژوندي وساتل، او مخکې له مخکې نه باور دې هم قوي ده چې زه لاسته راوړلی شم، اوس ته مهرباني وکړه پلان ګذاري وکړه. هر خوب باید د پلان چوکاټ ته شامل شي.
یو زړه وینا به مو په یاد وي چې وایي هغه ترلاسه کیږي کوم چې پلان کیږي. دا یو ډېره ښه وینا یې را نقل کړې، هغه څه ترلاسه کیږي کوم چې پلان کیږي. بالکل پر ځای وینا ده، ستاسو خوب به په یو ځل یا په ناڅاپي توګه نه ترلاسه کیږي، بلکې د ترلاسه کولو لپاره یې باید یوه په حقیقت ولاړه کړنلاره جوړه کړئ. په ټولو برخو کې فکر وکړئ، لوی پلان په وړو وړو برخو وویشئ، یعنی کاري برخې ورته وټاکئ، وروسته د وخت یو چوکاټ ورته جوړ کړئ چې د دې پلان هره کړنه به په کوم وخت کې ترسره کړئ. یعنی دا پلان گزاری د یو کار لپاره ډیره مهمه ده. دی وایي چې هغه کار ترسره کیدی شي او امکان لري چې پلان ورته جوړ شي، چې زه به دې هدف ته د رسیدو لپاره مثلا څومره وخت پکار ده او کوم کوم کارونه کوم کوم واړه واړه سټیپس او قدمونه باید زه واخلم تر څو دې هدف ته ورسیږم. دا ټول باید ته ولیکې چې اول باید کوم کارونه وکړم، بیا باید کوم کار وکړم، بیا باید کوم کار وکړم او څومره وخت کې زه خپل هدف ته رسیدلی شم. ښه، پنځم مرحله کې دی وایي کار پرې وکړئ. پلان خو هم جوړ شو الحمدلله، هر څه سټیپ بای سټیپ روان دي، قدم په قدم تاسو مخکې ځئ. اوس چې تاسو پلان گزاری هم وکړه، نو اوس مهرباني وکړئ کار په دې باندې شروع کړئ. پاتې کسان تل ټول وخت په تکراري شیانو تیروي، بریالي کسان تل د خپلو هدفونو په لاسته راوړلو کار کوي او خپل خوبونه رښتیا کوي. که په هدف باندې هر ورځ کار وکړئ، شک نشته چې تاسې به هغه ډیر ژر رښتیا کړئ او ترلاسه به یې کړئ. نو دا ډیره مهمه خبره ده چې تاسو باید اوس کار پیل کی د خیره او عملی قدمونه د هدف ترلاسه کولو لپاره واخلی. اخری مرحله شپږمه مرحله کې دی وای ډیر ناشنا او ښه خبره کوي، وای خوند ترې واخلی. کله چې مو خپل خوبونه رښتیا کړل او هدفونه مو ترلاسه کړل، پام مو وي چې خوند ترې واخلی. په حقیقت کې له هغه سفره خوند واخلی چې د دې هدفونو د ترلاسه راوړلو لپاره مو طی کړي دي. یعنی حتی کله چې تاسو د هدف لپاره کار کوئ، له دغه سفر نه هم خوند واخلی. ځان ته د دې بریاو سره ډالۍ وټاکئ، له نورو سره هم مرسته وکړئ چې د خپلو هدفونو له لاسته راوړلو خوند واخلي. خوښ او سخي اوسئ، خلکو ته وښایئ چې خوب مو څنګه ترلاسه کړ. ماشاءالله، خیر کې ډېره ښه خبره کړې. یعنی موږ تاسو باید د خپلې لاسته راوړنې ولمانځو. کله چې کامیاب شو، کله چې دغه سفر باندې روان یو، باید له دې سفر نه هم خوند واخلو او په ځانګړي ډول کله چې موږ لاسته راوړنې ودرلودې او کامیاب شولو، خپل هدف ته ورسېدلو، نو باید ښې ولمانځو، ځان ته ډالۍ ورکو او انشاءالله نورو خلکو سره هم د خپله بریا شریکه کړو، نورو خلکو سره هم د خپله خوښي شریکه کړو تر څو نور خلک هم له موږ نه ګټه واخلي چې موږ څنګه خپل هدف ته ورسېدو او هغوی هم انشاءالله زړه واخلي او له موږ نه یو سه عبرت واخلي، درس واخلي، پند واخلي او انشاءالله هغوی هم خپلو اهداف ته ورسیږي. نو ماشاءالله دا ډیره ښه لیکنه وه. که چیرته تاسو غواړئ چې کاروبار شروع کړئ، خپلو هدفونو ته ورسیږئ، نو دغه شپږ خبرې چې دغه ورور دلته په دې لیکنه کې کړي دي، نو تاسې دا په یاد ولرئ او انشاءالله عملي کړئ، ستاسې د بریا او د خوشحالۍ په هیله.